بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ملګرو. یو ویډیو مې وکړه په یوه باندې خفه شوم. پښتون یو داسې قوم دی چې ایک بل مذهب والا سړی خو نشته دی. یو مذهب دی مسلمان، خو پکې بعضې مسلمانان داسې چې ای د بل د چاپلوسۍ په نیت باندې ډېر تر لرې لاړ شي، خپل دین نه هم لرې لاړ شي. دا ویډیو وګورئ بیا سره انجینئر ورکړی، تا کمې مدرسې نه اوسه پورې ډاکټر ورکړی، تا کمې مدرسې نه اوسه پورې سائنسدان ورکړی، تا کمې مدرسې نه اوسه پورې میجر ورکړی، تا کمې مدرسې نه اوسه پورې ایسی ورکړی، تا کمې مدرسې نه اوسه پورې ڈیچ ورکړی، خو چې ورکړی دی یو خوار او بې روزګار داسې کس دی ورکړی. څنګه چې تاسو ملګرو واورېد د دې الګ خبرې مو واورېدې، نو زه خو دونه نه پوهېږم، خو دلته یو وړوکی غونې جواب ورکول غواړم. چې ملګري دغه انجینران جرنیلان چې ته کوم یادې، دې ټولو له دې مدرسې چې کوم علم فارغ کړی او هغه پسې ته په منډه ځې چې کله در کره وړوکی وشي چې راشه وکې و تازان وکړه. ټولو نه اول غټه فایده دغه ده چې هغه تا معشوم مسلمان کی. بل اد دین انجینران دی، اید دین اے سی ڈی سی گان دی. یار تا خپل شاباسی د پاره دونه گہرا لاړی چې مدرسو پسې خبرو کی، مدرسو پسې خبرې مکوئ. مهرباني وکړئ هر رنګه تقریر چې کوئ، ایک دینی یا د الله لوی ذات یا زمونږ د الله لوی ذات د ای پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم کم از کم دین اجتناب وکړئ، دا په دې کې مراګړوئ. خفه نشئ زما په دې خبرو. ملګرو دا ویډیو شیر کړئ، دا مغله ور ورسوئ چې چا دا ویډیو کړې ده. الله